سلامونه نیکی هیلی او احترامات مینوالو نن منګه د ضلع باجوړ تحصیل برنګ جوړ ساړه نوکی موجود یو مینوالو منګه په تیر وختونو کې دلته هم راغلیو منګه په ملکن ټی وی او په نورو په چینلو باندې دغه پروګرامات چلولی وو په دغه کې د دوو قومونو په منځ کې تنازع روانه وه په یو غر باندې چې قوم شیرخیل وجغنه او ستنهدار تورخیل دغه قومونه په دغه غر باندې د دوی تنازع وه تاسو ته به هم خو په هغې کې نن پایرنګ شروع شوی ډیر شدید پایرنګ پکې سټارټ دی دغه ضلع باجوړ تحصیل برنګ سړنه وه دغه ځې مشران زموږ سره ولاړ دي د هغوی سره به خبرې کوو چېرته هم مزه د پروګرام تر اخره موږ سره اوسئ ته زما نوم ګرانساز دی زه د دې علاقې قدیمي باشندګي یم د ملک وفادار یم او سر جی دا داسې قصه وه د پخوانه زمونږه د دې قوم شیرخیل سره حصه وه او دا قوم زمونږ دا غر چې کومه دی دا زمونږه قومي غر دی زمونږه موروثي جداد دی خپل جداد مو دی دوی دا وکړه هغه کسان چې هغوی خپله هوا هم خرڅه کړې وه او تللی دي په ملکنډ او په دغه کې دیره دي په خانوړ کې ملکنډ ایجنسۍ ملکنډ ډویژن کې په هغې کې دیره دي دلته کې راځي اوس په مونږ باندې رپورټونه هم نه کوي په زور یې رانه دغه کوي اوس هغوی باندې مونږ 145 دغه هم وکړله استغاثه هغه دلته د اپروچ په ذریعه باندې ایس ایچ او ته څه پته نه لګي نامعلوم وجه باندې هغه دا ولیکل چې په دې کې څه خون خرابه نشته اگر چې 20 سال په دې کې چې کومه دی ډس چلېدلی وو د هغې باوجود کوئی خون خرابې که اندېشه نه هي اسمې نو د هغې په وجه جج هغې په مخ وړاندې باندې دغه ونه کړو چې نن هغه غر دی هغه ځای دی چې زمونږ ګډې بېزې ورته ورغلې او هغوی په ګډو بېزو باندې ډزې شروع کړې په ماشومانو باندې ډزې شروع کړې زمونږ په کورونو باندې ډزې شروع کړې نن نقص امن کېږي د هغې د وجې نه چې یو تحصیلدار ورسره میلاو وکیل صاحب نومې دی او یو دغه زمونږ انتظامیه ورسره میلاو ده چې هغوی دا خبره وکړه چې بایي دا چې کومه دی په دې کې خون خرابه نشته دی نو دې ته به خون خرابې دوی به څه شي ته وایي چې ډس په ثقیله باندې کېږي په ماشین باندې کېږي په بیزو باندې کېږي په ماشومانو باندې کېږي دا خون خرابه بل د څه شي نوم دی مشره مینوال به وایي چې دغه خبرې خو تاسو کوئ لګیاي خو په دې کې په تیر وخت کې دغه تحصیلدار او کوم چې د دې پټواري صاحب وو هغه هم دې علاقې ته راغلی وو او دا ضلعي انتظامیه سی چو هم دې ته راغلی وو په دا کې خو د ډېر وخت نه خبرې روانې دي او کېږي نن پکې پایرنګ شروع شو او ډېر زیات تقریبا چې 3-4 ګنټې وشوې دغه پایرنګ سټارټ دی بندېږي نه تاسو دغه والي سره څه وایي چې تاسو تاڼې ته درخواست ورکړی دی عدالت ته تللي خو تاسو خبره څوک نه اوري که وجه څه ده سر جی دا دغه چې کوم رالی تحصیلدار دلته کې رالی او د هغه سره مونږ دا خبره باقاعده ډسکس کړه او دا هم ورته ویلي چې که څوک وایي چې یاره په دې علاقه کې زمونږ د دې خلکو حصه نشته دی نو یو یا دوه کسان دې داسې راپاسي او په طلاق ثلاثه دې خبره وکړي چې د دې خلکو په دې ځای کې څه نشته دی او زمونږ به لس کسان داسې راپاسي ګواه باراني قومونه چې هغوی به وایي چې او دا حصه دار دي عمبرخې دي او په دې کې د دې حصه ده په هغې باندې چې کومه دی هغوی هغه طرفداري اخیستله مونږ وایي چې یاره مونږ قانون په لاس کې ناخلو نو مونږ هغې نه لاړو استغاثه 145 مو دغه کړه او استغاثه 145 دا اصول دي چې جج چې کومه دی د علاقې تاڼې نه دا انفارمیشن علي چې آیا چې تاسو چې کومه دی راته دا ولیکئ چې آیا په دې علاقه کې واقعي د خون خرابې دغه شته یا نه شته نو دې دغه ته ښه معلومه وه چې ده په خپله باندې وویل چې د ماشي ماما په بیټه کې په ما باندې 2 ډزه شوي وو او زوی مې غمل کړی وم او د ګلباز اول بازې په مونږ باندې ډزې کولې په هغه وخت کې هم دا او بیا راووتلم او په زرکه باندې ما د پلانې په ټوپک باندې 2 وکړه او نه خطا شوله د هغې باوجود هغه دا وکړه چې اسمې کوئی خون خرابې کاندېشه نه وي نو دا مونږ ته اوس معلومه نه ده چې دی ولې دا یک طرفه خبره نه ده نو څه ده یا د انتظامیا دا غفلت نه دی نو څه دی نن د سار نه ډس کېږي ما ډی پی او پورې ټلیفون چې کومه دی کړی دی ډی پی او ته مې هم کړی دی او ټولو ته مې کړی مخکې مې په دې کې درخواست هم ورکړی دی درخواست مې هم دغه کړی دی او استغاثي درخواست مې هم شته دی خو په دې باندې څوک غور نه کوي جی بالکل غور پرې نه کېږي نو د دغه لا غوري د وجنه زوی مچره اعلی حکم دی بده باندې غور وکي چې بده کې خون خرابه ونه شي بدامنی شروع ده د بدامنی ولا د نه دي تاسو کوی چې دا بدامنی ولې تاسو کوی ولې دا خو قانون په لاس کې اخلي قانون باندې راشي کنه د عدالت په ترو باندې راشي عدالت ته ولې تاسو نه پیش کیږي او دا سچو ولې نه پیش کیږي عدالت ته مشر تاسو خبره وکړه چې دس خو د غدري سرور ګنټو نه سٹارټ دی او د وسه پرې ځلې تنظیمي په دینه د خبره انتظامیه ضلع انتظامیه تماس سار په هغه ټیم باندې ټلیفون کړی دی او هر یو ته مې کړی تر دې پورې چې ستار بای ته مې هم اطلاع ورکړې ده په ذریعه د هغه 942 فون نمبرو
بل څه دغه هغه فون ډي پی او فون په نمبر هغوی ته مې ریکوست وکړ چې تاسو ستار بهیم خبر کوي په دې باندې چې ستا انتظامیه چې کومه دی په دې کې دغه بالکل زه خبرومه اوس یې خبرومه او خبره ده خو هغوی چې کومه دی پته نه لګېږي چې په څه وجه باندې دوی څه دغه به وي چې تعصب به وي چې بایي دا خلک ولې په دې درینه دښمنۍ باندې واوړي او د خون خرابه پکې وشي دوی ولې دا شی نه کوي د دې وجه اوس معلومه نه ده چې دوی ولې داسې غفلت اختیاروي مینوالو تاسو یې چې موږ کمزې کې ولاړ یو مخامخ دغه غر دی چې په دغه کې د دې علاقې خلک دی او دې کې مورچو کې ناست دي د خلک موجوده یو بل وس هم فایرنګ شروع دی سٹارټ دی خو تر اوسه پورې ضلع انتظامیه په دې باندې خاموشي اختیار کړې ده بالکل دلته تر اوسه پورې د ضلع انتظامیه یو کس هم دلته نه دی راغلی چې په دغه کې د اصلاح کوشش وکړي او د دې قوم چې کومه مسله روانه ده په دې کې د حل کولو کوشش وکړي او دا مسله نن نه ده روانه د ډیر وختونو نه روانه ده په دې کې ډیر زیاتې جرګې وشوې خو نن چې کوم دی دغه یو قوم راپاسېدو په دې بل قوم باندې فایرنګ شروع کړو تر اوسه پورې مکمل ضلع انتظامیه چې کوم دغه په دې د خاموشي اختیار کړی دا دوی وینا و تاسو د مشر خبري هم اوریدي چې منګه پکې ډي پی او ته د دوی وینا چې ډي پی او ته اس ایچ او ته چې څومره بالا افسران دي د ضلع غټولو ته منګه دا خبر رسولې خو تر اوسه پرې په دې خبره چې اس اکشن و نه غيستو احساس نوم څه دي زما نوم جمال خان دلته چې سحر نه دا کومه ډز سٹارټ دا سحر نه سٹارټ دا تقریبا د 9 بجو نه یا 9:30 بجې ټیم کې او وسم چالو د ازمن کسان تللی دی غر کې څه خشاک لتلی او څه مال اړولې دی بزی سره کړی وي وسم گیر دی دا ډازي به کیږي او د وسه پرې دادی تقریبا څه کم بس د ماخام د مانځر ټیم دی لا وسم پساو دی بده غره کې او شپه په بغره کې رااله او زمنګ دا یې سوچو ته د برنګ چې کم شربادر دی هغه ته منګه اطلاع ورکړي نس دلته زمنګ څه ته پوس کوي نس دا غزای کی دا غډاز زای لراز چې دا ډاز باندې کی هدا وس پرې دا دا ډاز کیږي وسم چالو دی نو وس منګه بسو وای نو سوالو د دې علاقې زمنګ سره یو بل مشر ولاړ احساس نوم څه دی زمانوم جی پیروشا دی د ماشه خان زوی ما او دا تنازع چې کله شروع شه دا په 2016 کې شروع شوی او په دې باندې ډازو او دا شیر بہادر چې کوم دی دا مخکې صوبیدار چې وسی سو صاحب دی دغه هم پکې موجود و بیا په دې منګه ډیر کې سنا مو چلول بیا په منګه بي سول ام پاتې شو دا څلور کال واته او کله چې د ډیم مسله را لدا خل مل بیا را پورته شو وس په محمد بیا ډا شروع ری دی غر کې زمام شو مان دي سار شوی د سار نه په نارې دی په لوګ دی په تند دی او دا غړاس پکې دغه غریبانان وس کور تم نشه راځي ځان له خشا کې راول نو زمنګ سره زیاته کیږي دا ټول مل مل اور چې کم دی د زمنګ د خلاف چې کما ولباز دی او دا یې سوچو سیب دی او د تحصیلدار او د غپوري د څنګه مې دی پټواری صاحب او دا وکیل تحصیلدار نه دی دا ټول مل مل اور وایز موږ سره ظلم کیږي زیاته رسه کیږي موږ غریبانان یې څوک مواز نه وري تر اوسه پرې موږ دغه شن په دې علاقه کې د ام کورونه دی او د ام غار دی د په ما بس دا غورته سربند نه دی دا مورچیر تکړی او ډاډ خيږي او پرې دې مې وتنی خو زمنګ غریبی ده او حکومت په منګه سغه ورنه کوي السلام علیکم سوجو څنګه خې جوړ برابر زه هو دغه خبرې کوم د جوړنا د جوړنا خبرې کوم د برخره ول باد چې کم دي د زم په دې کورو پیرنګ کوي واړ مشومان ولي مالونه بکه او چیلم بکه ولګی دا او زمنګ ته پوس نه کوي تاسو نه پیار کټ کیږي نه سکیږي نه سکیږي نو دا ولی دا واز منګ نه وره ز پیروشا خبر کوم پیروشا پیروشا په ما په ځکه لپاره نامې راغلي خو دغه یو خصدار را ولېږي ما څه ګناه کړی ډز نه کوم ما نور څه دغه مان لاري راته نیولې لاري راته نیولې زه د وطن شم ګوره داسې خبره ده تاڼۍ ته چې زه کله مخکې حاضر شوی یم هم زما څوک غږ نه اوري او که زه نازېدېږم زما څوک غږ نه اوري خو دا پیرنګونه راباندې کېږي خو چې د دې به څوک ذمه واري زما مړ کې زه پې ډزم زه پې ډزم خبره واره
نو دا ډز ولې کې زه څنګه دروځم ما سړی په غره کې گیر دی په ډکوله تلې دی او مشومان مې ولې واغوي هم ولې ډز نه باندې چې ډز نه باندې کې زه څنګه درشم زه څنګه در چې ما 145 کړي او مال څو راتله وتاول خبره وره شي شو صاحب چې ما 145 کوله او تا دغه ځینه ماته هلته جج وویل چې ستاسي د میمونو نه ماته دا ټلیفون دی چې په دغه غر کې هېڅ خون خرابي نشته دی او دغه چې د چا قبضه دی د هغه قبضه دی نو مونږ په دې کې مخکې نه شو دی نو چې تاسې ورته داسې وایو نو څه اوس ورته تاسې ویلې چې ډس کوئ نه نو دا ډز به څنګه مدې څنګه خیبر درخواست میں درخواست سو غور نہ ٹیلیفون سو غور نہ روزم دے مورچی مل دی ما دا کاروبار بیگام ناسے نہ پی ڈس کو ماں نہ نو سو نقصان کو ماں ادے پما ڈس کی عزت در ہوتا ہے نہ شمن زس مشر تا خبر وکڑ تا تانی تے لی پیا کٹ سی جی منگا تانی تم تے لی او منگا ددی جی نہ مخ کی پٹلی بنو خبر ہو گیا خز منگا سو کا واز نہ وری او دا ڈس پ منگا کی تقریبا سار نر ما کھا پر منگا سان گھر کی سار دی او دا کا ای پیا ر بدی نہ پ منگا پیو من نہ کٹ کئی دوی پتہ نہ دوی دیو بسرا سہ خبر منگا آواز ولی سو نہ وری لگا چی دا سار منگا سان بدا گھر کی بند دیو دا ڈس پ کی وز دا تیار شو دا رنا کال تو شروع شو او منگا آواز سو نہ وری بس او دا تانی ہچ کم پ منگا سو خبر تاسو سی چول ورغلی ها ای سی چول مرغلی دلتا نور دا چ کم منگا دوی دا نہ چ برنګ چې کوم مخکمه دي ټولو ته بنګ ویلې دي ولکه په موږ څنګه ورنه کوي د ځلې انتظامی ته ویلې دي ټولو ته او ټولو ته ویلې دي بس په موږ څنګه ورنه کوي او بس आवाज هم څوک نه اوري نو مینوالو دوی وینا دا چې موږ د تحصیل سیچو او ځلې انتظامیه کم د پولیسو مشر چې دی ډی پی او سب دی تاسو مخکې عملګری هم خبره وکړه چې هغه ته موږ پکې هم وینا کړې ده خو تر اوسه پورې دغه فایرینګ سٹارټ دی تر اوسه پورې په دغه کې نه ای پی آر کټ شوی دی دوی وینا ده چې زمون خبره هیڅ څوک نه اوري مینوالو تاسو د دې علاقې د مشرانو خبرې واوري دي په تیر ځل باندې هم موږ په دې کې یو ویډیو کلیپ جوړ کړو ټول ملګرو به کتلې چې په هغه کې تحصیلدار صاحب او کم چې پټواریو د ډیم هغه پکې موجود او د ضلع انتظامی نور عمله پکې هم موجود وا خو دغه کم جرګماران چې یا دغه کم عمله چې واتر وسه پرې پدې کې د اصلاح کوشش ونه کو زکه سا چې نن داغي خبرو باوجود نن پاره کې ډا سٹارټ شو پایرینګ سٹارټ شو دا قومونه یو بل ته په مورچو کې ناشتي د سحر نه په دغه کې پایرینګ سٹارټ دی تر اوسه پوری دغه ځلې انتظامیا خاموش ته دغه مشرانو وینا ده چې منګه ډیفیو ته کم چې د ځلې ډیسټریک پولیس افیسر دی غوی ته هم ور اطلاع ورکړی ده او دوی وینا ده چې زمنګ په دې غر کې بعضی ماشومان دي او بډاګان دغه غر ته تلیو یا خشاک راوړو یا غر ته مال شړلې وو اغوی هم مل تپساو دی د پاسنه په دزی کیږي خو تر اوسه پوری د غزل انتظامیا زمون هیڅ خبر وانه غستو دوی د الله حکم ته ریکوست کوي اپیل ورته کوي چې په پاټا او په قبایلو دی خصوصي رحم وکړي شي او دلته چې کم د ضلع افسران دی اغوی دی اغوی ته د بریفینګ ورکړي شي چې د عوامو خدمتو کې مینوالو چرتم چې خاط آباد او بریالي وسی وسور کې خپل ډور خپل کوربا اجر محمد عثمان خیل اجازه د کیمرمن وحید الله خان سره